محسن داوړ د پاکستان په پارلمان کې غوغا جوړه کړې وه. هغه په پاکستانی ریاست کوم تورونه ولګول؟ ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ. په ډیرو مهمو رازونو به خبر شئ. ګرانو مینوالو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ مشر او پارلماني غړی محسن داوړ وایي پاکستان د پښتنو په مشرانو د غدارانو نومونه او ټاپې لګوي چې دا د ریاست په لاس کې یو خطرناکه پروژه ده. د پښتون ژغورنې غورځنګ بل مشر محسن داوړ چې خپله هم د منظور پښتين په ننګه احتجاج ته راوتلی و، د نیول کېدو یوه ورځ وروسته نوموړي د پاکستان په پارلمان کې ټولو وکیلانو ته سپینې خبرې وکړې. محسن داوړ له پاکستانی ریاست وغوښتل چې باید نور پر خلکو د غدارۍ لګولو ټاپې بندې کړي. د هغه پر وینا ځکه چې دا یو خطرناکه پروژه ده او د پاکستانی ریاست په لاس کې په بشپړه توګه ده. محسن داوړ په لوړ جرأت سره د پاکستان په پارلمان د وینا پر مهال وویل د پاکستانی ریاست مخه باید ونیول شي چې هر چا ته غدار خطاب کوي، که نه داسې وخت به راشي چې د پاکستان ادارو څو کسان به پاتې وي او نور ټول ولس به د غدارانو په نوم تورن وي. داوړ زیاتوي پاکستانی ریاست په داسې حال کې د مشر منظور پښتين نیولو حکم وکړ چې موږ ته د پاکستان د دفاع وزیر پرویز خټک هم 2 ورځې وړاندې د خبرو کولو وړاندیز وکړ. نو آیا دا څنګه ریاست دی؟ واکې د بل چا په لاس کې دی او ولې دوه مخې کوي؟ محسن داوړ د پاکستان د پارلمان مشر او نورو وکیلانو ته په خطاب کې وویل پاکستانی ادارو پر باچا خان، ولی خان، اسپندیار ولی خان، فاطمه جنا او ذوالفقار علي بوټو هم د غدارۍ تورونه لګولي وو، خو اوس معلومه نه ده چې پاکستان د چا لخوا اداره کیږي. محسن داوړ د پاکستانی ریاست وغوښتل هر څوک د پاکستان په قانون نیوکه کولی شي، دا خو کوم جرم نه دی، نو په دې توګه دې ژر تر ژره د پښتنو سرلاری مشر منظور پښتين هم له زندان څخه آزاد کړی شي. ګرانو مینوالو په دې هیله چې دغه مطلب به مو راسره تر پایه پورې کتلی وي. که مو خوښ شوي نو درسره لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.